عزتمندو په دې معاشره کې چې موږ او تاسو څومره نقصانات اینو او فسادات او شرینو د دې تقریبا د اکثرو تعلق د زبان سره دی. جبا د ژبې چې په معاشره کې څومره نقصانات دي عزتمندو دا دومره نقصان په بل څه کې نشته. او د دې ژبې نقصانات عزتمندو دا عموم البلوا دا په دې کې هر سړی مبتلا دی. مثلا د دین علاوه نور گناهونه زنا معاشره کې به ټول خلق نه کوي، بعضی خلق به کوي. غلا به ټول خلق نه کوي، بعضی خلق کوي. بدیمګنی او پټیږي. نور څومره گناهونه چې دي هغه په معاشره کې داسې په عام لیول سره نه کیږي، خو د جبې گناهونو کې هر سړی مبتلا دی. یو سړی ډیر دیندار وي، ډیر تقوادار وي، حرام هم نه کوي، غلط کارونه هم نه کوي، خو جمعات تراشي د مانځنه مخکې یو دو کسان کینی او د یو کس له غیبت خو کی دروغ وای چغلی وکي. دا ټول عزتمندو د دې ټول ګناهونو د دې بنیاد جبه ده. د دې وجنه پیغمبر صلوات و سلام د حدیث کې فرمایي د حضرت انس رضی الله عنه روایت ده. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ چې پیغمبر صلوات و سلام ارشاد فرمایلی ده لا یستقیم ایمان عبدنا، د یو مسلمان او د یو بنده ایمان تر هغه پورې نه سمیږي او نه درست کیږي حتی یستقیم قلبه، چې دا غزړه سم شوی نی، چې زړه سم شوی نی ایمان نه سمیږي. ولا یستقیم قلبه حتی یستقیم لسانه، او د زړه هغه پورې نه سمیږي تر څو پورې چې د جبه سم شوی دی، تر څو پورې د وجنه علما د دې چې ډېر نقصانات ذکر کړي دي چې د زبان د وجنه او د زبان د نه حفاظت د وجنه څومره ډېر ګناي کبیره داسې دي، غټ غټ ګناهونه داسې دي چې هغه انسان په هغه کې مبتلا کی. دوه غټ نقصانونه عزتمندو د ژبې دي، یو ته آفت الکلام ویلې کیږي، یو ته آفت السکوت ویلې کیږي. د ژبې یو نقصان دار چې ته ناجایز خبرې کې مثلا دروغ وی، غیبت کې، چغلی کې، د دو مسلمانانو منځ کې شیطانی کې سایده سنا، دا ټول دیتا آفت الکلام ویلې کیږي. دا خبرو نقصان دی. یو آفت السکوت دی، مثلا یو ځای کې حق خبره وینا ضرورت یو پکاري، یو فرضی حکم یو تا ته شریعت متوجی چې شابه دی وخت کې حق بیان کا او تا هغه وخت کې حق بیان نه کې او جبه ته تعالی نو دیتا آفت السکوت ویلې کیږي. دام ډیر لوی ګناه دی عزتمندو. د وجنه پیغمبر صلوات و سلام ارشاد فرمایي، پیغمبر صلوات و سلام ارشاد فرمایي الساکت عن الحق شیطان اخرس، او کما قال النبی صلی الله علیه وسلم، وی د حق په وخت کې چپ پاتې کېدل دغه کس دا ګونګ شیطان دی، یعنی چې خبرې نه کوي دغه شیطان دی. نو د ژبې نه چې کم د شر خبرې صادري دیتا شیطان ناطق ویلې کیږي. خبر ودا او توسوسه کوي، غلط خبرې وکا، غیبت وکا، چغلی وکا، دروغ وا، او کله وتداوي چې حق خبره م بیان وا پټی کا دی مقام کې حق دیتا شیطان ساکت او شیطانی اخرس ویلې کی. دغه وجنا صحابه د پیغمبر صلوات و سلام نه تفسو کو چې اذا الله رسول صلی الله علیه وسلم عن اکثر ما يدخل الناس النار، جهنم تا ډیر څه شی دی چې داغه د وجنه انسانان جهنم ته ډیر زی. اذا الله رسول موږ ته وضاحت وکا چې څه یو داسې دغه دی، څه سبب دی چې د هغې د وجنه انسانان ډیر زیات زی جهنم ته. پیغمبر صلوات و سلام فرمایل الفرج والفم، دو شیونه راسي دي
چې د هغې د وجې نه انسان او اکثر انسانان دا د جهنم مستحق کیږي. یو خوله ده یعنی ژبه، او دویم د عورت حفاظت نه کول دي. عزتمندو دې حدیث کې پیغمبر اسرات والسلام فرمایل چې یو وجه دا ژبه داسې ده چې د دې د وجې نه اکثر خلک جهنم، یعنی نن سبا زمونږ او ستاسو د معاشره کې وګورو څومره قتلونه او قتل او غارات او دشمنین او عداوتونه څومره عزتمندو د دې بنیادی خبره ژبه یې کنه، د ژبې نه غلطه خبره وکړي، غوسې والا، دروغ، غیبت. دې د وجه نه علامه منذری فترغیب و ترهیب کې یو حدیث نقل کړی د پیغمبر اسلام والسلام چې د پیغمبر اسلام والسلام ارشاد مبارک دی چې کله سحر شي نو د بدن دا ټول اندامونه دا د یو درخواست په شکل دا د ژبې ته درخواست کوي چې اے ژبې ته سیده شګرې، اے ژبې ته سیده شه، ځکه کو ته سیده شي نو ستا د سیدهوالي د وجې نه زمونږ ټول اندامونه به سیده رواني، او ورته وایي کو ته سیده نه شوې نو موږ ټول اندامونه چې دا به نه سیده کېږي. دا یو درخواست ورته کوي. دې د وجې نه علما ذکر کوي چې دا خبرې دا ستا قید کې دي، ستا په اختیار کې دي، تر څو پورې چې تا په تکلم نه کړي، یعنی کو ته خبرې نه کوې نو ستا اختیار دی. او چې کله ته خبرې وکړي نو بیا ته د دې قید شوي، بیا به پته چې تا ښه خبره وکړه کو بد دی وکړه. دې د وجې نه پیغمبر صلوات والسلام ارشاد مبارک دی کل کلام ابن آدم علیه لا له، هر خبره چې انسان کوي نو داغي وبال په دې انسان دی، لا له د پیدې لپاره نه دا الا ذکر الله وما ولاه، او کما قال او کو الله یاد د الله ذکر کوي یا وما ولاه، مطلب دا دی چې دې ته نږدې یعنی د دین خبره کوي. هر خبره په دې باندې انسان نیولې کیږي خو صرف د الله ذکر یا د دین خبره. دې د وجه نه احادیثو کې پیغمبر اسلام والسلام ذکر کوي چې یو سړی داسې مجلس کې کینی چې په هغه کې د الله تعالی ذکر نه کیږي او د الله یاد نه کیږي او دا مجلس ختم شي، د قیامت پر ورځ به دا مجلس په د باندې افسوسي، دا به افسوس کوي چې کاش یار دې مجلس کې من فضول خبرې وکړي، ناجائز خبرې وکړي یا می جائز خبرې وکړي، عامي کاش په دې مجلس کې ما د الله یاد کړې وي، د دین خبرې مې کړې وي، نو دغه مجلس به په د باندې افسوسي. یو صحابي رسول حضرت سفیان بن عبدالله الثقفی رضی اللہ عنہ دا پیغمبر اسلام والسلام تراله، پیغمبر اسلام والسلام توئی قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنه عهدا بعدک، ما ته په اسلام کې یو داسې خبره وکړه جامع اذا الله رسوله چې ستانه بعد زبس د بل چانه ته پوسونه نه کومه، داس یو جامع خبره د الله رسول صلی الله علیه وسلم راته بیان کا چې بس هغه کار ز کوم او د بل چانه به ستانه رسته ته پوسونه کوم. پیغمبر اسلام والسلام متویل چې قل آمنت بالله ثم استقم، یو خدا خبرو چې په الله ایمان راوړو، په ایمان باندې استقامت کلک شه، دا خو بنیادی چیز دی چې ایمان راوړه او په ایمان باندې مضبوط او کلک او استقامت. به دغه صحابي وایي چې قلت یا رسول الله اذا الله رسول صلی الله علیه وسلم ما اخوف شيء تخاف علی، بل داسې شی څه دی چې ته ډیر زیات په ما یریږي چې د هغې د وجې نه زه هلاک نشم او زه په نقصان کې واقع نشم. اې د الله رسوله بل یو داسې چیز چې ته مثلا زما متعلق ستا یری چې داسې نه په هلاکت کې واقع شي
او د عذاب کې مبتلا شي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فاخذ بلسان نفسه، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته دا جبه راسي په لاسونو مبارک کې کونی ولا چې دا جبه نه ده په دې د معنی زه ډېر سخیریږم اسنه چې د دې جبه د وجنه تا ته نقصان ونرسي. عزتمندو د جبې ډېر زیات نقصانات دي او ډېر زیات ګناهونه داسې دي چې هغه د دې جبې سره د هغې تعلق دی. یو سړی چې د خپلې زبان حفاظت نه کوي نو دا په ډېرو ګناهونو کې مبتلا کېدلی شي، او که یو سړی د خپلې ژبې حفاظت وکړي. دې د وجې نه دا حدیث کې حضرت ابو هريره رضی الله عنه روایت دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ارشاد فرمایلی من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، څوک چې د الله په ذات باندې او فورز د آخرت باندې هغه ایمان لري او مسلمان او یقیني، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی فلیقل خیرا، د نیکی خبره دی کوي او کونی فل او لیسمت، یا دی چپ کینی چې خبره کوي یا د خیر او د نیکی او د دین خبره کوي او کونی بس چپ دی کینی بده تیرے پاره به چپ کې ناستل بهتري. او یو حدیث کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ضمانت علی چې زه تاسو له د جنت ذمہواری درکوم، عام کس نه، د الله رسول صلی الله علیه وسلم د جنت ذمہواری دغه کوي. وی ازمنوا لي ما بین لحیین وفخذین ازمن لكم الجنه، او کما قال النبي صلی الله علیه وسلم. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی چې د دوه جبړو جامو په منځ کې چې دا کومه جبه ده مال تاسو د دې ضمانت راکړي چې په دې جبه باندې با زه غلط کارونه نه کوم، او یو چې په دوه رنونو او زنګونونو په منځ کې یعنی دا ورته د دې دوه مال ضمانت راکړي چې موږ به د دې حفاظت کوو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی ازمن لكم الجنه، زه د جنت ذمہواری درکوم، تاسو به جنت ته ځئ. دې د وجنه چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کله معراج ته تو او په جهنم کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیاتی زنانه هغه ولیدي چې هغه د جهنم مستحق دي او هغه ور کې سوځي، نو هغه بیان شي وکړو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې ما خو التا ډیر زیاتی خزي ولیدي چې د سړو په نسبت خزر ډیر زیاتی هغه جهنم ته تللی وي. نو صحابیاتو رضوانهن د الله د رسول صلی الله علیه وسلم نه تاسو کو چې بما یا رسول دا څه وجه ده دا خزي ولې ډیر جهنم ته تللی؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ویل چې یو تکفرن العشیر، یو خو تاسو تکسرن اللعنه وتکفرن العشیر، نو کما قال یو خو تاسو د دې جبې معنی لعنت ډیر لګي، ار وخت لعنت او په لږ خبره باندې لعنت خبرې کوي، نو د دې کثرت د لعنت د وجه تاسو د ډیر مستحق او یو د خپل خاوندانو نافرمانی. برحال دې حدیث کې ام نسبت د جبې لعنت په څه باندې کیږي؟ په لاس او خپل نه کیږي، لعنت چې کوم کیږي هغه د جبې سره تعلق دی. او دا رنګي حضرت معاذ رضی الله عنه چې کله پیغمبر اسرات والسلام د یمن گورنر کاو، نو حضرت معاذ ابن جبل رضی الله عنه د پیغمبر اسرات والسلام متډیر وګد نصایح او وصیتونه کړی دي، 15 شپږ وصیتونه او نصیحتونه حضرت معاذ ابن جبل رضی الله عنه ته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وکړو. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام متأخره کوي الا اخبرک بملاک ذلک کله، اے معاذ ابن جبل د دې ټولو جمع د تنخې ما چې د یو چیز پر دا ټول خبرې تا ته په یو خبره کې را ټول کم. اویلې د الله رسوله دا خو ډېر خی ډېر
وصیحتونه او نصیحتونه دې راته وکړو چې دا به کې دا به نه کې داسې وخت به تیرې خو دا د الله رسول ته ماته یوه جمله کې وې نو دا به ډېر اسان شي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ویل کف علیک هذا دې ژبې ته ویل دا ژبه دې مړه بنده ساته ګرې دې ژبې کې اور د حق نه علاوه نورې خبرې ونه کړي. نو حضرت معاذ رضی الله عنه ویل چې اې دا الله رسوله وإنا لنأخذون بما نتكلم به من چې عام خبرې کولې په دې باندې به موږ قیامت کې نه ولې کېږو په دې باندې به موږ له الله رب العزت سزا راکوي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ویله سکیلتک امک دې لفظ خپله معنا خدا ده چې مور دې بوره شه خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خیری مطلب نه وي بلکې تعجب یې کاو چې په تا باندې تعجب پکار دی. وهل يكب الناس على وجوههم او جهنم کی خلق الټه په دې مخونو باندې چې ورته غرزول شي الا حسائدهم السنتهم داغو سکاری یعنی داغي وجدار چې داغي د زبې د وجنه چې کم سيزونه هغه په جبه باندې ویلي. نو معاذ رضی الله عنه ویل شو بنیادی چیز جبه ده. عزتمندو په دې معاشره کې انتهایی زیات گناهونه د هغې د ژبې سره تعلق دی چې موږ او ستاسو د خپلو ژبو حفاظت وکړو. ګوره مثلا یو څو علم دا انشاءالله تفصیلا به موږ بیانو. دروغ ګناه کبیره ده انتهایی غټه ګناه ده. را روانه جمعه کې به دې باندې وضاحت کو چې دروغ څومره قباحت دی. د دروغ ټول تعلق د ژبې سره دی. غیبت انتهایی لویه ګناه ده بلکې حقوق العباد دی په توبو باندې نه معاف کیږي چې دا کس نه تا معافي نه غوښتلې نه معاف کیږي. د غیبت تعلق دا د ژبې سره دی. چغلي ډېره زیاته غټه ګناه ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چغلخور به جنت ته نه ځي. نو د چغلۍ تعلق خو د لاس او خپې سره نه دی د چغلۍ تعلق هم دغه دی. د دوو په منځ کې د فساد خبرې دا څومره لویه ګناه ده. د جنگ خبرې دوه منځ کې صاحب الفساد د دې تعلق د سره دی د ژبې سره دی. نو معاشره کې څومره غټ ګناهونه دي د دې تعلق عزتمندو د ژبې سره دی. په موږ او تاسو د خپلې ژبې حفاظت وکړو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ارشاد ذکر شو چې زه به تاسو له د جنت ذمہواری درکما چې څوک د ژبې د حفاظت. عزتمندو موږ او تاسو له پکار دي چې بس په دې موبایل باندې په دې دغه باندې څونه دروغ خلک وي او په نه خبره باندې دروغ او چغلي او غیبت او فضول خبره غصه او ناجایز خبره د دې ټولو عزتمندو تعلق د ژبې سره دی. یو سړی دا احساس ورسره وي ګرې چې زه دا خبره د کم دغه خولې نه ادا کوم دا پرشتې ورته نیغې ناستې دي هغه لیکي او په دې باندې عذاب شته په دې مؤاخذه شته نو هغه به احتیاط کوي. خو بالکل زمونږ سره اړول د دې ژبې د حفاظت اړول څومره ډېر خلک دي چې هغه په دې ژبه باندې خلکو ته اذی نقصان تکلیف کنزل رد بری مسلمان ته کنزل کول دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی دا کفر دی. کفر د دې تعلق هم د ژبې په لاسو دغه د وجه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیر مختصر د مسلمان تعریف کړی دی چې کامل مسلمان هغه کس دی المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. کامل مسلمان هغه دی چې محفوظ شي مسلمانان د هغه د ژبې د تکلیف او د لاس د تکلیف نه. دا دوی پکې غټ ذکر کو نورم نقصان نه رسي خو دا دوه رسیدي چې لاس او جبا د دینه مسلمانانو ته ډېر تکلیف رسي. الله رب العزت دې موږ او تاسو له د خپل ژبو د حفاظت توفیق را نصیب کی. الله رب العزت دې موږ او تاسو له چې موږ اره خبره کوو
هغه خبرې توفیق در نصیب کی چې کم د خیر او د دینی او د هر هغه خبرې نه دی الله رب العزت منګ او تاسو ساتي چې هغه د شر او نقصان دي. واخر دعوانا